دا عوامو په موږ باندې حق ته غیر مستند ډاکټر ته وای نیم حکیم خطر جان نیم مولا خطر ایمان. دا لکه مروت عوامو کې بکی عوامو نه درخواست کوم مخته شیر کو ګوره دا غیر مستند ډاکټران زندگی بلډ پریشر بیماران دي زړو خل بیماران دي د څه پته لګیږي چې دا د بلډ پریشر ایته ډاکټران مو ته ولګي. نو دومره بیارو مددگار زیله خو نه ده، میډیا لري، عوام لري، حکومت بیوروکریټس لري، یار داسې خو نه ده، د جنگل قانون خو نه ده چې بیگ واخلا په موټر سایکل سپور ستري ډاکټر نه دی تا ایکسپیرینس نه دی تا ډیګری اته د خامخا ډاکټر لکه بیل سنه ماشين چې په روډ باندې شوریا اته د یو کس نشي نیولای. من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمندو فرمان مروت د مروت کمیونټي आवाज په پیج موجود ده. عزتمندو خبره وکړو خامخا وکړو حق لرو علاقہ ده علاقې هوا مو په موږ حق ته موږ په دوه باندې حق ته. او عزتمندو ټولو اول به موږ نن په هیلث باندې خبرې کوو. خیبر پختونخوا چې کومه ده خصوصا لکه مروت په موږ نن رواخلو چې دلته هیلث سره غیر مستند ډاکټران یو میډیکل سٹور یې کولاو کړی یا څو بیماریګانو نامونه دویانو نامونه وردرومي. نو دې په حواله سره به موږ صحیح خبرې کوو. نن دلته موږ سره مدوکړای مو دا ډاکټر نثار مروت چې ډاکټر فارمیسي او سره سعد الله خان مروت چې میډیسن سره 150 کال راځي تعلق ته. علامه خوشاله سات عزتمندو لکه څنګه تاسو ته پته ده چې غلطه دوايي بیمار تشخیص نه کاونه او غلطه دوايي ورکاونه دا یو قانوني آئینی اخلاقی او شرعي جرم ده. نن د زندگی سره تا لوبې کیږي. عزتمنده الله دې خوشاله ساته چې موږ سره ټیم راکو. ډیره مننه. موږ دا وایو چې اکثر په علاقو چې دا غیر مستند ډاکټران دی په حواله سره تاسو وایي دا کوم ته باندې زه خو اول د مروت کمیونټي आवाज ډیره زیاته شکریا ادا کوم. فرمان بھائی نن چې کوم د تاسو دا ټاپک کرواخسته زه په دې ټاپک باندې تاسو اپریشیټ کوم ځکه چې دا ټاپک چې دا نن د موږ معاشره ضرورت ده. نو تاسو خبره وکړله چې کوم غیر مستند ډاکټران ناستي زه به دا ووایم دې ته په انګریزي چې وایي کویکس. موږ خو دا میډیسن سره واسطه دا 9 سال راسې موږ ګرځو وینو ګورو په علاقې چې ما یو شای نوٹ کړای دا خاص کار د موږ علاقو چې دی آس پاس کوم کویکس دي نان کوالیفاید کسان دې کسانو ته هیڅ پته نشته ده. دغه بس چند میډیسن نامې زده کړي دي د متعلق په تاسو ته دا وایم میډیسن ډیر زیات خصوصیات او میډیسن باندې پوه کېدل چې دا یو خپل کوالیفیکیشن غواړي. لکه په دې باندې پوهول چې د لپاره د علم ضرورت ته زبان چې فارمیکو کاینیټیک فارمیکو ډاینامیکس د دې میډیسن چې کوم دي د میډیسن په باډي باندې چا اثر ده او د باډي په میډیسن باندې چا اثر ده او د دې میډیسن چې کوم دي د هر یو میډیسن سایډ افیکټ هي د هر یو میډیسن انټر اکشن هي ډرګ سره کېدای شي یا باډي سره کېدای شي یا فوډ سره کېدای شي. نو د شیانو علم ډیر زیات ضروری ده. نو کوم کسان چې د لګیا دي آس پاس پیریفریز چې علاقو چې نو دا ډیر په غلطه طریقې سره لګیا دي د کسانو ته نه د میډیسن سایډ افیکټ پته سته نه د ډرګ انټر اکشن پته سته نه د ډرګ فوډ انټر اکشن پته سته ورته نه د سایډ افیکټ پته سته ورته نه د دې باډي لکه یو ډرګ د په باډي باندې چا اثر ده. زه به تاسو ته یو مثال درکړم. زه د کسان وینم لکه یو د ډیکاډران انجیکشن ده لکه دې ته وایي سټیرایډ دا خو ډېر زر اثر کوي خو سټیرایډ چې دا سټیرایډ استعمالول هم ټیک نه دي ډېر غټ نقصان دی. نو دو بس ډایرکټ سټیرایډ ور استعمالوي او هلته کتلی نه د بیمار پته نه ورته کېدای شي مې بي د بیمار پریشر بیماري نو دا بیمار دی په مړ که د یو جان ضایع کول زه خو وایم چې دا پوره انسانیت جان ضایع کول دي. زه دا وایم چې دا ډېر غلط کار لګیا ده او داسې نور میډیسن دي چې هغې نور سایډ افیکټ هم شته دي لکه یو بیماري په یوه دوایي ده په یوې بیماري چې اثر لري خو هلته 10 بیماریانې نوره پیدا کوي. صاحب ایلیچویز ناستې دي خامخا هغه الټراساوند لګولی دي اپریشنونه کوي نو ټیک ته دوه پیسې ګټي و طرف ته خو غیر مستند دي او ورسره د عوامو دا تاوان کوي چې ډېر عزتمند زنانه د الواد نعمت نه محرومي کیدو باندې په حواله سره تاسو وایي. بالکل فرمان بھائی کومه موږ ایلیچویز ناشتي لکه فرمان بھائی ګورو دا کوم سپیشلیټي موږ د هسپتالو چې دی لیډینګ ډاکټران موږ ورته وایو د هغو سیګمنټ دپاره یوه سپیشلیټي پکار ده لکه که ته نن وګورې ای ان ټي دپاره یو خپل سپیشلایزیشن ده
د ایر نوز تھروټ میډیکل یو سپیشلایزیشن ده یو سیګمنټ دپاره سپیشلایزیشن پکار ده. نو دا ایل ایچ وي چې دی لري بالکل دی به زه یو اگزامپل درکړم. زه یوه ورځ تور چې ناست وم چې یو پرچی مې ولیده لیډي ورکرې والا په هغې چې لیکلي وو د پریګننسي مریض و هغې چې لیکلی وی ډیکلوفینیک سوډیم. نو ډیکلوفینیک سوډیم به فرمان به زه دا ووایم چې دا خو سټریکټلی پروهیبټډ ده په پریګننسي چې دا ډیکلوفینیک ما هغه سټور والې ته وویله چې دا خو ورنه کې دی ولې لیکلي دي ځکه چې په ډیکلوفینیک باندې خلک بچي ضایع کوي. دې لیکلی وه دا ما د خپله د هانکو د کحال خبره ده. بل دومه خبره دا ده چې نن سبا موږ ګورو چې خبرېږي وایي د زنانه اپریشن وسه. نو دا شاید چې دا ډېر کې به ډېر کیرفول اوسئ. اپریشن چې دا هر کیس اپریشن نشي کېدای. نن موږ که وینو تقریبا 80% زنانه چې دي دا موږ اپریشن کیس ته لږي. دا ولې دا د دې لچویس په برکت باندې کیس د اپریشن نه وي خو دوی د غلط انډیکیشن په وجه باندې ته سره ایثار کړي. نو لیډي هیلث ورکر چې دي احتیاط ته کوي خدای دې پاره لیش کې دی د میډیسن متعلق خپل نالج علم دی اصلي چې کوم شای په پریګننسي چې ورکوای سي کوم نسه ورکوای ټیک ته کاروبار کوا خو کم از کم الته انسان ډېر قیمتي ده. نو موږ وینو چې هلته بچیان ضایع کېږي زنانه ضایع کېږي. نو دې متعلق موږ دا وایو چې دوی د لږ کیرفول اوسي خدای دې پاره په دې عوامو دې رحم وکړي په معاشرې دې رحم وکړي. ډېره مننه ډاکټر نثار مروت ته د بچکڼه منځو اوسېدونکو ده صاحب تا بله را درومو یقینا سکرین باندې د خلک ویني خبرې دې واورېدلې نو دوی په حوالې سره ته د عوامو ته څه پیغام ورکون غواړې؟ یاره جی زه خو به دا ووایم اول خو دې تاسو سره خدای شو وکړي چې دا موږ خبره بیا دوره اهمه خبره چې میډیسن په حوالې سره د انساني جانو ضایع کولو نه بچ کولو په حوالې سره تاسو یو ډېر ښکلی پروګرام وچلاو. تاسو ډېره ډېره شکریه. زه به دا ووایم چې ګوره چې ډاکټر صاحب کومې خبرې وکړلې ډېرې ښکلې خبرې وکړلې. ډاکټر صاحب چې کومه خبرې وکړلې کویکس دي چې ډاکټر جان سره لیکلی هم نه سي او د نن جان سره ډاکټر لیکلی وایي زه ډاکټر یم او بیا داسې ډاکټري چې هر حرف نه مولا ډاکټري چې دا داسې نه وتی چې یاره ته لا دالې لاړ سه لا دالې لاړ سه حالانکې په کار خو دا ده چې دا به مطلب ده چې یوه لار ورته ښیي چې یاره تا ای ان ټي مسله ده ته ای ان ټي ډاکټر ته لاړ سه تا مطلب ده د یورالوجي مسله ده یورالوجیست ته لاړ سه تا سکین مسله ده سکین سپیشلیست ته لاړ سه. بلکې دا خو داسې کسانی چې دا انکوالیفاید کسانی خالی میډیسن څو نامونه اورېدلي او هغه په بنیاد باندې مطلب دا چې دو د خلکو زندگیګانو سره لېبې کوي. نو د دې ریسپانسیبل کسانو متعلق په زه خبره وکړه چې د دې ریسپانسیبل کسان څوک دي. د دې ریسپانسیبل کسان په هر ډسټرک لیول باندې ډي ایچ او صاحب ناست دي پوه شلې که نه هغه سره مکمل ټیم ناست دي هغه سره ډرګ انسپکټران ناست دي. نو زه د ټول چې چوره په کې پی کې چې یا داسې وګڼه چې په ټول پاکستان لیول باندې چې چوره ډي ایچ او صاحبان ناست دي په هسپتالو چې زه اول خو دو ته دا ریکویسټ کوم چې دا تدارک ته دو وکړي دا غیر مستند ډاکټران چې چوره ناست دي لا غلطې دوایګانې استعمالوي ایون دوره پورې هم اورېدلي دي چې په هسپتالو چې سرکاري دوایګانې له هسپتال نه ارباسي او دلې په بیمارانو باندې خرڅوي. نو دغه په باره چې که ډي ایچ او صاحب داسې سټریکټلی ایکشن واخلي چې هغه کسان چې کوم کسان په دې چې ملوث دي نو مطلب دا چې هغو ته سختې سختې سزاګانې ورکړي سي نو انشاءالله دا تدارک به وسي. هغه نه علاوه چې فرض که کوم ایل ایچ ویز دي نو دا ایل ایچ وي روکتام به هم دو کوي. دا روکتام دو په ښکلې طریقې سره کولی سي. ګوره ایل ایچ وي نن ناسته ده الټراساونډ یې لګولی ده چې مریض ته راځي دا یا والا ول په الټراساونډ ورلګیایي 300-400 روپۍ سله بله زندې واخلي. اوس زه ډي ایچ او صاحب نه دا پوښتنه کوم چې آیا دا ایل ایچ وي چې دا په د الټراساونډ باندې پوه کېدای سي د سره د دوره نالج کېدای سي چې د په الټراساونډ پوه سي که بیا یوه ایل ایچ وي په الټراساونډ پوه کېدای سي او د مریض ته صحیح رزلټ هم ورکوای سي. بیا د دوره سپیشلیټي څه ضرورت ده چې د شپږ میاشتې لا کال یو سړی یو کورس کوي هغه مطلب د زده کړه ورکوي بیا خو دغه ایل ایچ وي ټیک ته بیا د ناست دي. نو مطلب دا ده چې دا د الټراساونډ په نام باندې مریضانو لوټ مار لګیا ده یو ظلم ده زیاتای ده او دې تدارک په ډي ایچ او صاحب کوي. هغه نه علاوه داسې ایل ایچ وي دي چې هغه مطلب دا ده چې د مریض چې کله پریګننټ وومن ورته راشي او هغه اپریشن ضرورت هم نه وي هغه الوات دغسې مطلب دا په دوایي سره هم کېدای سي یا ایون کله کله داسې وسي چې اولاد یې وسي
او دو مطلب د نشې لا چیټ ستن ورته ولګئ او یو شور سره بس سره جوړه کړي چې یاره دا موږ اپریشن وکړو دوره پیسې راکړه. نو دا ته داروک په ډي ایچ او صاحب کوي او ډي ایچ او صاحب دی باقاعده ډرګ انسپکټران چې کوم یو سره یو ورسره لا دوی ورسره ډیسټریکټ لیول باندې هغه کسان دی مطلب چې خپل ډیوټي ته لږ ریګولرایز کی او لږ دی مطلب د چې دو هغه شوري کی مانیټرینګ دی شوري کی چې یاره مطلب دا غیر مستند ډاکټران ولې ناستي او مریضانو زندګیګانو سره لیبه ولې کېږي. ډیره مننه عزتمندو. یقینا خبره ده تاسو ته پته وي چې صرف په هیلث نوکری او سره ډاکټر جوړېدن دا څومره د ګپ او د شرم د خبره ده چې ما زندگی سره نن کېل لګیا ده. ډرګ انسپکټر ناستا غیر مستند ډاکټران ناسي لوټ مار لګیا ده. لوټ مار دې کېدلای خو چونکې زندگی سره کېل لګیا ده چې یو سړی ته د بیماری تشخیص پته نه لګېږي صرف میډیسن نام زده کونو باندې هی هر سړی زده ده چې سایډ افیکټ تا ته پته نه لګي ریاکشن تا ته پته نه لګېږي. نو عزتمندو د کومې هیلې شوي چې ناسې دې سره څه پاور دي چې دا خام خلکو پریشنونه کوي خلکو ته اډرسونډونه کوي. نو دې خلاف به موږ انشاءالله ډي جي هیلث ته درومو او وزیر الله صاحب ته به موږ انشاءالله دا پیغام رسو. ډي ایچ او صاحب ته صرف پولیو پر ډي ایچ او نه څه هیلث پر موږ دنیا خلک وینو چې تا د ویګانې بار دکانو چې استعمالېږي صحیح سعد الله خان صاحب خبرې وکړلې استعمالېږي او خرڅېږي. نو دا به ضابطه موږ نه رسېدلي خو چونکې موږ به دې سده باب کوو ادا عوامو په موږ باندې حق ته غیر مستند ډاکټر ته وای نیم حکیم خطر جان نیم مولا خطر ایمان. لو دا لکی مروت عوامو کې بکی عوامو نه درخواست کوم مخته شیر کو ګوره دا غیر مستند ډاکټران زندگی بلډ پریشر بیماران دي زړو خل بیماران دي د څه پته لګېږي چې دا ته د بلډ پریشر آیته ډې کډران وته ولګي زنانه غریبان د ایل شویل وجنه مطلب د بچونه محروم سي. نو دومره بیارو مددگار زیله خو نه ده میډیا لري عوام لري حکومت بیوروکریټس لري یاره داسې خو نه ده د جنگل قانون خو نه ده چې بیگ واخله په موټر سایکل سپور ستري ډاکټر نه د تا ایکسپیرینس نه د تا ډیګری اته د خامخا ډاکټر لکه بیل سن ماشين چې په روډ باندې شوریا اته د یو کس نه سینې وللای. نو آینده د پاره عزتمند متوینو سره مرو کمیونټي आवाज بډی جی هیلث درومي او ډي ایچ او صاحب موږ درخواست کوو موږ عزتمند خو پکار ډیپټي کمشنر صاحب درته د ډنډر واخلي او د کوم ډرګ انسپکټران د 6 اکټیو دي سي